खबर है यार सब में सर अब तो रुस्तम ये मुंडा रहा सुनिए भैया How? तोरे कम पुलके दो वाले पता नहीं स्टोरेज दे पुल शिवे दे पता है
دا جوړه کثیرې کنه دیکھ چې دا دغه الماره ما ته په ویښه دې پیرې ګوره ته وګوره دا به دې کله جوړې دا به دې باندې ټایم لګي کله پته نه دغه جوړه یې کنه شوکېس غون ته ډېر ماشاء اللہ ڈیر کھلے وکیل ویل وکیل وی لوگ ڈبل ڈبل تال پالو کم نہ سے تانا بڑا مشکل ہے جی رش کراجی زوار گلا ہے ہاں چنو مارکا ڈبلیو اے کے ڈبل ای ایل ڈبلیو اے کے ہاں ڈبل ای ایل ور اسپیس پر وی ایل او جی ایس بیا اسپیس ور کا ڈبل اے ڈبل اے بس ہاں سرچ کرا وہ اس کا کراش مدہ سکا خلاص حبیبی شغل خلاص اگر بینا complete this room.